او دا اور د پسې بل شي او د خشاک په شان او د ګټو په شان او د لرګو په شان پکې سوځي اسې تکنه سوچوګه. قران کې الله فرمایي چې کله دا جهنميان په جهنم کې ډېر تنګ شي کړه نو مالک چې د جهنم کم مشر خازن دی څوکیدار دی هغه ته به آواز وکړي ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. الله تبا سوال وكي اي مالكا تا تا سوال كو فل رب تري سوال وكا چه پمن پیسل وكي چه ملشو خوش رده عذاب نخلاش زر کال رست بوتر جهنم مشر مالك وي چه انكم ماكسون اغا بوتر زر کال رست وي تاسو بپکی همیشه وسیگی دو وطلو لار نشده دا بیر دیر دیر خفگان دے بس ندل مالک نملائک حتی کہ کپ آغا و رزبانی موتا نعوذ باللہ رب تا سوال کو کنا و رب تا دسی اوچی ربا سچی شیوی دی ماپن کا دغا وقت کی بیزم آستا سوال نقب دی اللہ وی پلی دنیا کی دیر خلکو تا اللہ وی چی خشی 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 بدعمل جن تیری تو توی تی دسی کوا دے دسی روانی اللہ وی حتی ازا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا. الله وي كلا في سايد خطرو تيم رشي دي الله توي اي ربا ما وسوا پس كي زب وسني كاملش فاغا وحكي كماوتا داعا سوالم كو الله تا الله وتسوي قال كلا كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. الله بوي كلا شرط من شكيري خبر ختم شبر دخل هذا مرد بوحكي كما وتعرفت سؤالكو ني قبل إلى بس أقول الله وي خبر ختم شبر أو كلا نعوذ بالله جهنميان في جهنم كي هر سمرة مصيبتون سر مخامخشي دير مصيبتون سر مخامخشي شلا توي چه ربنا غلبت علينا شقوتنا. الله توي زمان بدبختي پا منغ غالب شئ و پا دنیا کی بدبختين کا ولا گننگاران و الله نن موبا سکا منغ بیا واپس شو منغ بظالمان و الله باوي چه دا خبرا زمان بندگان پا دنیا کیو تاسو تا بیر سمی خبر دعوت درکاو تاسو باغا پا توقو بانی نیوال تاسو تا بدا خبرا سی گپ کاری دلو عرص داری رنو چ اللہ فرمائی دے جہنم دے پاسا ملائکی دی خو غلازن سخت ملائکی دی اور شداد دا خبرم یا ساتا سخت ملائکی دی اور شداد الافعال دا گو چھ کم کارون دی مضبوط مضبوط کارون ہو دی آنس میرے سے خبر کولا چھ ملائکی دی پھر پاسا غلاز اور سخت ملائکی دی سخت مضبوط کارون کئی پہ یو اثر کی روایت کی رسی راغلی چھ دے یو کافر انسان د جهنمی د یو ولی نه تر بل ولی پورې زر کاله فاصله مزل به دومره به الله دا بدن غټ کړی خو هغه ملایک چې کوم دي نو په هغه اثر کې داسې راځي چې هغه ملایک چې یو گزار د ګروز چالول کی کنه او یا زره انسانان به پر یو گزار باندې وي په داسې ګروز به وسی چې دغه انسانان چې داسې په جهنم کې دومره غټ شوي یو گزار به او یا زره کسانو ته رسېږي زمنګ علامه تاسو بعد هغه درس اورېدلی چا هغه بل سے معنی کولا چې هغه ویل چې غلازم سخت زړی دی شدادم سخت قوت مضبوط قوت والا دی زون یې ډیر سخت دی حافظ ابن کثیر معنی کوي غلازم علی الکفار په کافرانو سره چرته هم په زړه کې په کافرانو رحم نه راځي بس سخت ملایکی دی سخت قوت والا دی او الله یو دوه خبرې پسې نور هم کوي خبرې سخت دی کارونی هم دیر مضبوط دی دا خبره ما سیاسا تا لا یعصون اللہ ما امرهم دا اللہ نا خلاف چرتم نکی دا اللہ دا حکم بس اللہ چی و تویلی چی دمر سزا ورکن و زیت نور کی چی اللہ و تویلی چی دمر ورکن و داغین کمم نور کی بس کل زن ذہن کی دا چالو سی رشی چیرا کیریشی تا رشوت مشوت علاور کو پا دیبانی بس کمی ہوگی اللہ یو صلورم خبرم کئی
ويفعلون ما يؤمرون زيتم نكي نو كميم نكي نسكي نو معك ولم نكي بل كي سوت ويلشي كهر سمر رشوتنا وباغ وقت تري ملائك وتفيش كي حد سجي وتد الله حد ترن ويلشي اق خبر باني عمل كي داغي چرتن خلاف